أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم من واس ريسنتلي چې کوم ټوپوګرافي واخله ټوپو واخله ټیک شو دا ټوپو دا سره موږ سره په سکرین سره تقریبا منګه 29 پوینټونه سکلو دا منګه ریکارډ کړو وس دا ډیټا به زه په ټی ایس کې شو کوم څنګه چې دا ماته شو شي کپره که زه اسکیپ شم دلته او زه راشم میموري ته او جاب ته جاب سلیکشن ته راشم دا ټوپو په دا باندې لیست نو دلته ما سره 29 پوینټونه ښه شوکی چې په دې جب کې 29 پوینټونه دي خو که زه دلته راشم او نو ډیټا ته او دلته راشم ویو ته نو دلته ماته نو ډیټا ښیي زما په جب کې ماته څه نه ښیي نو سړی کمپیوټ شي چې ګوره زما دا ډیټا ریکارډ شوی نه ده نو کله چې موږ ټوپوګرافي وکړو موږ به ډیټا د نو ډیټا نه ګورو موږ چې خپل ډیټا ګورو نو موږ به څه وکړو موږ به میموري ته نه ځو موږ به په پیج 2 باندې په پیج 3 باندې به څه ته شو ریکارډ ته دا کوډ ډیټا دا آپشن راغلو په دې کې به تاسو ښکته راشي دلته به کې ویو لیکل دا ویو به انټر کوي دا وګورئ زموږ هغه ټول تقریبا د 1 2 3 4 5 چې موږ په ښکته ځو ټول پوینټونه ریکارډ شي دا هر سره ته ښایي دا پوینټ نمبر 1 دی که فرض که تر دې نه ته ایس ټول ډیټیل ګوري انټر کپی هغه ټول ډیټیل راغلو دی نات راغی دی ایسټ راغی دی ایلیویشن راغلو دا شانتی بیا نیکسٹ وو د پوینټ نمبر 2 ټول ډیټیل راغلو بیا د پوینټ نمبر 3 دغه شانتی نو دغه شانتی چې تاسو چې دی یو ټوپو یا سو یو وکړه د هغې ډیټا چې تاسو شو کوئ په ټی ایس کې نو هغه به تاسو په دې طریقه باندې شو کوئ.